الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه في أول كلامنا وأوسط كلامنا وآخر كلامنا. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ويا ملهم الملائكة ألهمنا. اللهم ربي زدني علما. فصل. ثم بعد ذلك نوع من الإجماع وهو عدم القائل بالفصل. دا د اجماع مرکب یو قسم د اجماع مرکب درته بیانوي. څنګه مو ویل چې دا د اجماع مرکب یو قسم داسې قسم چې دا یو عجیب قسم دی، یو نااشنا قسم دی، چې دا دی عدم القائل بالفصل. عدم القائل بالفصل د دې لفظي معنا دا دی فصل ای الفرق، یعنی فرق کا قائل نہ ہونا، فرق کا قائل نہ ہونا. ګوره دغه اجماع داسې دی که نه، اوس دوی مسلې دي اختلافي، هغه دوی مسلې ته راواخستلې. اوس یو امام چې کله د دوو مسلو کې د یوې مسلې قائل وي، یعنی هغه په نیز باندې دغه مسله ثابته وي، نو هغه په نیز باندې دا لازمه دی چې هغه بله مسله به هم ثابته وي. ولې؟ ځکه د دواړو مسلو کې هغه په نیز باندې فرق نشته، هغه دی کې د فرق ولا قائله نه دی. پوهېږو په خبرې؟ دوی مسلې دي اختلافي. یو امام که چېرته دغه یوه مسله مني ثابته، نو دا به دغه بله مسله هم خامخا مني. پوه شي په خبرې؟ لکه اوس ګوره مثلا زما په لاس کې دغه یو قلم دی، دغه یو عینک دی که نه، دا یوه مسله دی، دا یوه مسله دی. نو اوس چې کله زه دغه مسله منم که نه، دا ثابته منم، نو زه به دغه مسله هم بیا خامخا منم. چې کله ما په نیز باندې دا ثابته دی، نو ما په نیز باندې به دا هم ثابته وي. پوه شوې؟ ولې؟ ځکه د دواړو کې زه د فرق ولا قائل نه یم، د دواړو کې زه فرق نه کوم. څه کله فرق نه کوم چې دا ثابته دی، نو دا به خامخا ثابته وي که نه. داسې نشي کېدلی چې دا د ثابته وي خو دا د ثابته نه وي. ولې؟ ځکه دې کې فرق نشته، دې کې ما په نیز باندې فرق نشته. همدارنګې که چېرته یو امام هغه په نیز باندې دغه مسله ثابته نه وي، نو هغه په نیز باندې به بیا دا مسله هم نه وي ثابته. ولې؟ ځکه دې کې د فرق قائل نه دی. هغه د دواړه مسلې هغه په نیز باندې یو شی دی. څه کله هغه د فرق ولا نه دی قائل، نو چې دا مسله نه دی ثابته، نو بیا به دا مسله ور باندې هغه په نیز باندې به خامخا نه وي ثابته. داسې نشي کېدلی چې دا مسله خو هغه نه مني چې نشته دا مسله زه نه منم، او بیا دا مسله مني. دا ولې مني؟ صحیح شوه؟ د دواړو کې خو فرق نشته، نو هغه په نیز باندې به د دواړه مسلې بیا ثابتې نه وي. اور ولې؟ ځکه عدم القائل بالفصل کہ کسی فرق کا قائل نہیں ہے. صحیح شوله؟ بیا دا په دوه قسمه باندې دی. دغه اجماع بیا په دوه قسمه باندې دی. یو قسم دا دی چې د دوی اختلافي مسلې دي که نه، نو منشا د اختلاف، بنیاد د اختلاف، یعنی هغه کم اصل دی، اصل څه کم اصل نه دا مسله هم راووتلی دی، هغه اصل نه دغه مسله هم راووتلی دی. دغه اصل یو وي، دغه اصل یو وي. یعنی مثلا اوس دغه دوی مسلې دي، یو ما ته ویل دا قلم دی او یو دغه عینک دی. صحیح شوه؟ دغه مسله څه کم اصل نه راووتلی دی او دغه مسله څه کم اصل نه راووتلی دی. د دواړو ولا بنیاد یو دی، اصلي یو دی. صحیح شوه؟ دغه مسله هم دغه اصل نه راووتلی دی او د بله مسله هم ان دغه اصل نه راووتلی دی، یوه ده. صحیح شوه؟ یو قسم. او دویم قسم دا دی
څه ما سره دغه دوی مسلې دي صحیح څه کله زه دي کې یوه منم نو د بله به خامخا منم ځکه دې دواړو کې فرق نشته خو څه دغه یوه مسله څه کم اصل دی هغه ځان ته دی او د بلې مسلې کم اصل دی هغه ځان ته دی صحیح دی دغه مسله ما په نیز باندې ثابته دی نو د بله به خامخا ثابته وي دا مسله نه دی ثابته نو د بله به خامخا نه وي ثابته خو دې کې دغه مسلې څه کم بنیاد دی کم اصل دی هغه ځان ته دی او د بلې مسلې ولا کم اصل دی کم بنیاد دی هغه ځان ته دی پوه شوې نو دې کې دغه اول قسم څه کم دی څه بنیاد اصل هغه یو وي دوی مسلې او مقه نه راوتلې وي چې دغه قسم خو حجت دی خو دغه دویم قسم حجت نه دی دویم قسم دا حجت نه دی ولی نه دی اول قسم ولی حجت دی دې ته سوچ وکړو ګوره دغه اوله مسله چې دا قلم دی سترګې غړاوه دځي دغه مسله چې کله دا صحیح ثابته شوه صحیح شوه اول مثال زه ورکوم ښه چې اصلي یو وي منشا د اختلافي یوه وي نو اوس کله چې دغه مسله صحیح ثابته شوه نو معلومه دا شوه چې دغه اصلي هم صحیح دی کنه څه کله مسله صحیح شوه خو اصل هم صحیح شو کنه قاعده هم صحیح شوه ضابطه هم صحیح شوه بنیاد یې صحیح شو او څه کله دا صحیح ثابته شوه کنه نو دې سره لازمه دی چې دغه بله مسله هم صحیح دی ځکه هغه مثلا دغه اصل نه راوتلی دی کنه نو دا یوه اوس دا حجت دی ځکه چې دغه یوې مسلې ثابتېدو سره چې کله دغه اصل صحیح ثابت شو نو معلومه شوه د بله مسله هم صحیح دی دی اثبات سره د بلې اثبات هم وشولو او دغه دویم قسم څه کم دی چې دا حجت نه دی دا حجت ولی نه دی دا حجت ځکه نه دی کنه چې ګوره د دوی مسلې دي خو د دوو مسلو ولا بنیاد ځان ته دی اوس کله ما په نیز باندې یعنی د یوه مسله څه دی دا صحیح ثابته شوه اوس د دې صحیح ثابتېدو سره دغه اصل خو صحیح ثابت شو چې کله مسله صحیح دی خو اصل هم صحیح دی کنه خو اوس د دې صحیح ثابتېدو سره دغه بل اصل بل مسله دا صحیح نه ثابتېږي دی صحیح ثابتېدو سره هغه بل مسله بل اصل هغه صحیح نه ثابتېږي ځکه هغه مسلې اصل خو ځان ته دی کنه هغه څه کله زه صحیح ثابتوم هغه د پاره به زه ځان ته دلایل پیش کوم صحیح شوه دې دپاره خو ما دلایل پیش کو دغه مسله ما صحیح ثابته که څه کله صحیح ثابته شو نو اصل هم صحیح ثابت شو خو اوس هغه بله مسله چې هغه منشا مختلفه دی هغه اصل مختلف دی نو څه کله هغه دیس اثبات سره هغه نه ثابتېږي هغه به زه بیا ځان ته ثابتوم څه کله هغه ځان ته ثابتول دي نو لهذا دغه اجماع بیا حجت نه دی یعنی دغه حجت دی خو چا دپاره حجت دی چې اندي اصل نه کمه مسله سره ووځي صحیح شوله خو دا دی چې د دوی مسلې در اخیستلې دي د دې بلې مسلې دپاره اوس دغه اجماع حجت نه دی پوه شوې په خبرې دا د سبق مکمل خلاصه وخه د نن فصل ولا اوس ګورو څو مسائل او مثالونه د بیانې ثم بعد ذلك بیا رست د دینه نوع ګوره غریب یو نااشنا قسم دی یو عجیبه قسم د اجماع دی من الاجماع د اجماعنا وهو عدم القائل بالفصل صدا عدم قائل بالفصل دی یعنی فرق کا قائل نہ ہونا ہے فرق کا قائل نہ ہونا ہے عدم قائل وذالک نوعان او دغه اجماع په دوا قسمه باندې دی احدهما یو قسم د دې دواړو نه ما هغه دی اذا کان منشأ الخلاف څکلوي منشأ د اختلاف یعنی اصل د اختلاف فی الفصلین په دواړو مسلو کې فی الفصلین ای فل شاباس ناقد سترګې غړو ښه ټول کتابي د آسان حل کړی دی فی المسألتین په دواړو مسلو کې واحدا منشأ د خلاف یووي صحیح والثاني او دویم قسم ما هغه دی اذا کان المنشأ څکلوي منشأ د خلاف مختلفا مختلفه منشأ مختلفه وي اصل مختلف وي ګوره کو ناقد لیکلي فی المسألتین په دواړو مسلو کې والاول حجة اول حجت
والثاني ليس بحجة اور دویم حجت نه دی. مثال الاول فيما مثال د اول څه هغه حجت دی. فيما په هغه کې دی خرج العلماء من المسائل الفقهيه دغه من بیان دی د فيما کې د ما ولا نو ترجمه یې وکړه فيما په هغه مسائل فقهيه او کې خرج العلماء څه تخریج کړي دی علماء على اصل واحد په اصل واحد باندې یعنی اصل یو باندې یو اصل باندې یو بنیاد باندې د هغه تخریج کړي دی. پوهیږو په خبره د اول قسم. حاجی ونظیره اور نظیر د دې څه شه دی اذا اثبتنا څکلا مونږ ثابت کړل ان النهي څه بشک نهي عن التصرفات الشرعيه د تصرفات شرعیهونه یوجب ان یثبت ثابتئی دا تقریرها اثباتها اثبات خپل ثابتئی دغه نهي تاسو ته تیر شوی دی کنه نهي راشي د افعال شرعیهونه نو هغه تقاضا کوي بقا د مشروعیت د منهي عنه. صحیح دی. نو دغه بقا د مشروعیت ته تقریرها یعنی څه دا ثابت پاتې شي. صحیح. دغه فعل شرعي دغه تصرفات شرعیه دا د ثابت پاتې شي. نو څه کله مونږه دا خبره ثابت کړله چې مو په نسبت باندې تصرف شرعي کې نه راشي نو هغه به ذات په اعتبار سره مشروع وي جایز وي او وصف په اعتبار سره غیر مشروع غیر جایز وي. مو په نسبت باندې دغه ثابت شو دا خبره. نو څه کله ثابت شو نو اوس ګوره یوم النحر په ورځ باندې روژې نه منع فرمایلی د شریعت چې روژه به نه ستي ځکه څه اعراض عن ضیافت الله رسی ور سره. نو اوس صوم دغه روژه دا فعل شرعي دی نو څه کله نهي راغله نو وصف په اعتبار سره غیر مشروع خو ذات په اعتبار سره دا مشروع دی. څه کله ذات په اعتبار سره دا مشروع دی نو اوس تا نظر وکړلو منخته د وکړله نو منخته خود یو مشروع شي ولا کړي دی کنه غیر مشروع شي ولا خود نه دی کړي نو لہذا تا ولا نظر صحیح دی. تا ولا نظر صحیح دی ځکه چې تا په نس باندې دا دی چې دا تصرف شرعي دی اور دی کې نه راغله او نه راغله تصرف شرعي نه نو ذات په اعتبار سره دا مشروع دی نو تا د یو مشروع شي ولا نظر کړي نو صحیح. اوس راشه بیع هم دا یو فعل شرعي دی. اوس بیع فاسده سدین شریعت منع کړی دی څه کله شریعت ورنه منع کړی دی نو دا ذات په اعتبار سره مشروع اور وصف په اعتبار سره غیر مشروع. نو اوس کله ذات په اعتبار سره دا مشروع دی نو تا خو یو مشروع کار کړی دی کنه یو حرام کار خود نه دی کړی یو مشروع کار د کړی دی نو لہذا څه کله ته بیع فاسده وکړله او تا یعنی مشتری ته مبيع قبض هم کړله نو دا افاده د ملکیت په کوي ته به د دی ولا مالک وي. خلاف ورزي د کړي شریعت حکم دا دی چې دا واپس کا خدا دې ستی مالک د ملکیت فایده به ور کوي. نو اوس ګوره څه کله مونږه دا مسله منو چې یوم النحر د ورځې روژې منخته کول نظر کول دا صحیح دی نو دلته کې به مونږه دا هم منو چې یاره بیع فاسده دا مفیده د ملک دی. صحیح شوله او داسې نشو کولی چې یاره اوس یوم النحر د ورځې روژې منل دا مونږه صحیح ومنو جایز ومنو اور د دې کې بیع فاسده مفیده د ملک مونږه نه منو نو داسې نشي کېدلی ځکه چې دو کې فرق نشته کنه. صحیح شو دغه بیع هم یو فعل شرعي د شریعت ورنه منع کړی دی اور اندرنګ دغه روژه هم فعل شرعي د یوم النحر په ورځ باندې شریعت ورنه منع کړی دی نو د دواړو ولا منشا د خلاف یو دی اصلي یو دی دواړې مسلې یو ځای نه راوتلې دي. څه کله یوه مسله مونږ په نیز باندې ثابته دی نو د بله مسله به هم ثابته وي. اوس راسه امام شافعي رحمت الله علیه هغه فرمایي چې کله نهي راشي د افعال شرعیهونه نو دا اثبات افعال شرعیه نه ثابتوي
یعنی تقاضا د بقا د مشروعیت نه کوي، یعنی هغه په نسبت باندې څه کله فعل شرعي نه راشي نو ذات په اعتبار سره د غیر مشروع دی. څه کله غیر مشروع دی نو اوس څه کله یوم النحر ورځ روژه دا خو غیر مشروع شو، څه کله غیر مشروع شو نو د غیر مشروع شی ولا نظر کول دا خو حرام دی، دا خو صحیح نه دی. نو هغه یې چې د نظر د حرام شی ولا دی د نظر سره صحیح نه دی. نو اندرنګ څه کله هغه دا نه مني چې دا نظر غلط دی نو د دې کې بیع هم فعل شرعي دی کنه. څه کله دا بیع فعل شرعي دی او بیع فاسد نه من راغلی نو ذات په اعتبار سره د غیر مشروع دی. څه کله غیر مشروع بیع دی دا نو څه کله غیر مشروع کار تا وکړو نو دا به افاده د ملکیت نه ورکوي، افاده د ملکیت نه ورکوي، مفیده د ملک نه دی. پوه شئ په خبرې، ځکه یو حرام کار ده کړی او ملکیت راتلل دا خو د الله یو نعمت دی، نو حرام شي سره څنګه تا ته دغه نعمت حاصل شو. نو ګوره هغه څه کله دغه روژې یوم النحر روژې ولا منت او نظر نه مانی نو اندرنګ هغه بیع فاسده مفیده د ملک نه مانی. پوه شئ مولوي صاحب. ونذيره او نذیر د دې اذا اثبتنا څکله مونږه دا ثابت کړله ان النهي څه بشک نهي ان التصرفات الشرعيه د تصرفات شرعیاونه یوجب ان يثبت ثابت اذا تقريرها اي اثباتها اثبات دغه افعال شرعیه. قلنا نو مونږه یو يصح النذر صحیح د نظر بصوم يوم النحر د يوم النحر د روژې ولا والبيع الفاسد اور بيع فاسده يفيد الملك دا فائدہ د ملکیت ورکي لعدم القائل بالفعل فصل د وجد فرق نہ قائل کی دو بوجہ فرق قائل نہ ہونے کے صدی کے فرق نشتا کنا. او د بل مسئلہ مثال د تبینی نظیر ولو قلنا کچرتا مونگا اویلو ان التعلیق بشک تعلیق سبب دا سبب دے ان د وجود الشرط. گورے زړه سبقونه در یدی چې زړه سبقونه به یدو نه د دینی علم دی د سکول ولا علم نه دی. ته صرف بس بورډ امتحان راغلو چې پاکټي ورته واخله نقلونه ورته برابر کا او ګلاس ګلوس کی پرچا حل کا نوري الته وګرځوا خپل کار بکئی. صحیح شو نه د دینی علم دی دا به ضربا یضربون ونسکنا تر بخاری شریف اخیری حدیث کلمتان حبیبتان الی الرحمن ثقیلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم پوره دا به ته یادای. پوه شئ دا یو ټکی به نه هیرای. نو بهر حال نو اوس ګوره هغه زور سبق در یادای څه تاسو ته یلیو چې زمونږ احنافو مسلک دا دی چې تعلیق معلق بالشرط دا سبب ګرځيږي اند وجود الشرط اور شوافع و مسلک داو چې دا سبب ګرځيږي فی الحال، دا سبب ګرځيږي فی الحال. نو ګوره اوس کله دا یعنی مو په نس باندې څه شي ان د وجود الشرط شوافع په نس باندې فی الحال. نو به تاسو ته سوال جواب شو چې شوافع په نس باندې څه کبه طلاق ولې نه واقع کوي هغه یې دلته کې معنی راغلو کنه. صحیح شو دلته معنی موجود دي نو دی وجنه طلاق نه واقع کیږي. نو اوس کله فی الحال واقع کیږي نو اوس مو په نس باندې څه کله یو سړی دی خځې ته ویلو چې هغه اجنبیه خځه دی ورته ویلو چې ان تزوجتک فانت طالقون کچرته ما تا سره واده وکړلو نو ته په ما باندې طلاق ای. نو اوس ګوره مو په نسبت باندې ان د وجود شرط دغه تعلیق سبب ګرځيږي. نو څه کله دغه سړی دی خدي سره واده وکړو دغه خځه ور باندې طلاق دی. صحیح. اوس راشه شوافع حضراتو ته هغه په نسبت باندې فی الحال سبب ګرځيږي او دا اجنبیه خزه دی نو لہذا هغه په نسبت باندې دغه طلاق لغوه دی پر دې خځه ته تیای کنه د دې کې پروړ باندې ودره کومه خدره چې بیبي انت طالقون نو طلاق واینو نو دا طلاقونه خو نه وکیږي پر دې خځه خو طلاق ول نه شي یا ورته چې په پلانکی ست پلانکی خځه یا پلانکی باندې ته طلاق نو دا طلاقونه ته واقع کوله نشي پر دې خځه ته نو لہذا د دې کې دا محل نه دی فی الحال دا سبب ګرځيږي دا طلاق ولا محل نه دی نو لہذا دا طلاق لغوه. نو اوس ګوره څه کله مو په نسبت باندې دغه مسله ثابته ده چې دغه تعلیق دغه خځه ته جایز دی نو اندرنګ یو غلام دی غلام پردې غلام دی چې تا ورته ویلو ان ملکتک
فانت حر. که چرته زه مالک جوړ شوم نو ته په ما باندې آزاد یې. نو لہذا مو هغه ښځې په باب کې هم دغه مسله مونږ په نیز باندې ثابته دی چې دې سره یې واده وکړو نو د ښځه طلاقه نو همدارنګې دغه غلام هم دی چې دغه غلام چې کله دې واخیستو نو په دې باندې به دا آزاد وي. او داسې نشي کیدلی چې ښځه خو مونږه طلاقه کو او غلام مونږه آزاد نه کو. ولې؟ ځکه چې کله ما په نسبت باندې دا مسله ثابته ده نو دا مسله خامخا ثابته ده. ځکه چې کم اصل نه دغه مسله راوتلې ده دغه د ښځې د طلاق ولا او مقه اصل نه دغه مسله هم راوتلې ده د غلام حریت ولا. پوه شئ په خبره؟ اوس راشه شوافیو ته. شوافی چې څرنګه دغه ښځې په باب کې هغه طلاق لغوه ګڼي چې طلاق نشته دا کلام لغوه لاړلو نو اندرنګې هغه پردي غلام ته یو سړی وي ان ملکتک فانت حر دغه کلام هم د دې ولا لغوه لاړلو. او داسې نشي کیدلی شوافی حضرات طلاق خو نه واقع کوي او غلام در باندې آزاد کی دسه نشته. او یا ښځې ولا طلاق خو واقع کی اند وجود شرط او غلام در باندې آزاد نه کی. څه کله یو مسله نه مني نو بل هم نه مني. مونږ یو مسله څه منو نو بل هم منو. ولې؟ لعدم القائل بالفصل د وجه د عدم قائل کیدو د فرق نه. څه فرق ولا مونږه قائل نه یو. پوه ولو قلنا کچرته مونږ ویلو ان التعلیق بشک معلق والسبب دا سبب دی ان د وجود شرط په وخت موجودیدلو د شرط کې قلنا مونږ یو تعلیق الطلاق معلق کول د طلاق والعتاق اور معلق کول د عتاق بالملک په ملک سره او سبب الملک اور سبب د ملک سره صحیح دا صحیح دی. یعنی ملک یا سبب ملک یعنی خځې د پاره سبب ملک یعنی ان ملکتک یا ورته ان تزوجتک دا ټول سبب د ملک دی ملک نکاحي. اندرنګ غلام ته د ویلو ان ملکتک دا براه راست بال ملک ذکر شو اور ان اشتریتک دا شرا د ذکر کا. اندرنګ خځې ته وی چې ان نکحتک نکاح دا سبب د ملک دی نو سبب د ملک یا ملک دواړه یو خبره. وکذا لو اثبتنا ان نترتب الحكم على اسم موصوف بصفتين. خاجي ګوره دا مسله دا ګوره ټول زړه سبقونه دي. مخکې تاسو ته دا مسله ذکر وا څه مو احناف په نسبت باندې عدم شرط دا مانع نه دی د حکم نه. عدم شرط دا مانع نه دی د حکم نه. یا به الفاظ دیگر دسی ویا څه عدم شرط دا مستلزم نه دی عدم حکم ته. اور شوافی و په نسبت عدم حکم دا مستلزم دی عدم حکم ته. عدم شرط دا مانع نه دی د مانع دی د حکم نه. شوافی و مسلک دا وکنه. اور اندرنګ بیا ور کې دغه مسلام د ذکر شی و د وصف ولا موصوف بصفتین مسله ته ذکر شی و کنه. نو اندرنګ لکه مو په نسبت باندې عدم وصف دا مانع نه دی د حکم نه. عدم وصف دا مستلزم نه دی عدم حکم ته. شوافی و په نسبت باندې عدم وصف دا مانع دی د حکم نه. عدم وصف دا مستلزم دی عدم حکم ته. پوهیږو په خبره؟ نو ګوره او دغه مسله ته ذکر کوي. نو اوس لکه عدم شرط دا مانع نه دی د حکم نه. څه کله مونږه دغه ضابطه رواخستله اور مونږه په نسبت باندې دغه مسله دی چې یو سړی آزاد ښځې سره نکاح کولو قدرت لري نو دی باوجود هغه ویندې سره نکاح کولی شي. صحیح شوه؟ ویندې سره نکاح کولی شي. قرآن مجید کې الله تعالی دا بیانوي چې که چېرته تاسو آزادو ښځو سره نکاح نشو کولی نو بیا تاسو وینځي نکاح کو. صحیح شوه؟ لکه اوس مثلا ته طالب یې تا وس نشته اوس دغه امریکا د اسرائیل د سره جنگ وشولو نو اوس ما ته تقریبا یو 20 وینځي راغلي. ما سره 20 وینځي دی الله دې را نصیب کی 20 وینځي مې بیا نو اوس ته راغلي خواره خلا د نیولې چیرې مولوي صاحب آزاد ښځه کولی نشم مهر سره نشته د سرو زر کوو د ډبل بیډي کوو دا کوو هغه کوو نفقه د خو ما وس نشته او داسې وکړه دومره ډېرې وینځي د سرې سپینې درولي نو یوه وینځه ماته په نکاح سره راکړه. نو اوس دغه تا د پاره دا جایز دی ځکه ته عدم قدرت په نکاح باندې د نشته. خو زمو احناف یې چې دغه عدم قدرت وي
او که عدم قدرت ولا شرط نوي تا ته بیا هم دغه ویندې سره نکاح جایز دی. ولی عدم شرط دا معنی نه دی د حکم نه. شوافی فرمایي عدم شرط معنی دی د حکم نه. هغه په نسبت باندې چې کله قدرت ته آزاد خدي باندې نکاح کولو لرلو نو ته ویندې سره نکاح نشي کولای. صحیح څه کله دغه مسله دی کنه دغه مو په نسبت باندې ثابته هغه په نسبت باندې ثابته نه دی هغه یې چې جایز نه دی مونږ یو جایز دی. نو لہذا مو په نسبت باندې څرنګه ته مسلمانی وینځي سره نکاح کولای شي نو اندرنګ ته کتابیه وینځي سره هم نکاح کولای شي. صحیح شو ځکه چې دی اصل دی دواړو مسلو اصل یو دی عدم شرط عدم وصف. ځکه دغه وصف دا هم په منځلې د شرط کې دی یو شی مسله دی. وصف د په منځلې د شرط کې وی کنه چې دا صفت وی صحیح دی دا صفت نه وی نه دی صحیح خو شرط شو کنه. نو څرنګه مو په نسبت هغه مسله ثابته دی نو د دې کې وصف صورت د دې کې منکوحه سره مؤمناتین ولا کې دی ذکر کړی دی نو منکوحه دغه وینځه مؤمنه دام جایز دی او وینځه کتابیه دا هم جایز دی. او شوافی په نسبت څه کله هغه په نسبت باندې دغه ضابطه دی عدم وصف مستلزم دی عدم حکم ته او هغه یې چې عدم قدرت ته آزاد خزي یعنی څه کله طاقت نه لرل بیا د تجایز دی طاقت لرل بیا جایز نه دی. نو اندرنګ هغه په نسبت باندې دغه مسله دی چې کله دغه وینځه مؤمنه نوي نو تو ور سره نکاح نشي کولای. ګوره د دواړې مسلې مو په نسبت باندې دواړه ثابت دي هغه په نسبت باندې دواړه ناجایز دي. صحیح شو او د سینې شو کولای مونږ یو اومنو یو نه منو. شوافی هم د سینې شي کولای چې یو اومني یو نه مني. ولی ځکه دواړو مسلو په منځ کې مونږ په نسبت باندې فرق نشته هغه په نسبت باندې هم فرق نشته یو ثابته بل ثابته هغه په نسبت باندې یو نه جایزه بل نه جایزه. وکذالک لو اثبتنا اندرنګ کچرته مونږه ثابت کو ان ترتب الحكم چې بشکا ترتب د حکم علی اسم په اسم باندې دس اسم موصوف بصفتين هغه موصوف بصفتين وي لا يوجب لا يثبت لا يوجب معنا لا يثبت نثبت دا تعليق الحكم معلق ولد حكم به اي بذلك الصفه پدغه صفت سره. ګوره دا ځای مشکل دی ښا عمر ته ان شاء الله ډیر اسانه سره حل کو ښا. صحیح شو نو دا یاد ساتو دا تقریر هم یاد ساتو اور دغه ترجمه ته هم خصوص کوخه. څګورا ترتب د حکم په اسم باندې د سه اسم څخه هغه موصوف بصفتین وی لا یوجب لا یثبت نثبتای دا معلق کول د حکم نثبتای به بذلک الوصف لك شوافی او مسلک تی کنه هغه په نسبت باندې دغه صفت سره معلق کول د حکم ثابتای مو په نسبت باندې نه ثابتای. قلنا مونږ یو طول الحرة طول ای القدرة على نکاحها على نکاح الحرة آزاد خدي سره د نکاح قدرت لا يمنع نمنا کوي جواز نکاح الامه جواز د نکاح د وینځي اذا صح زکا از د تعلیل دی دغه مخ کې کول لپاره زکا صح صحیح قرار شوه دی بنقل السلف یعنی واضح شوی دی صح معنا واضح شوی دی بنقل السلف په نقل د سلف سره ان الشافعي او د دې کې یو سوال د پیدویږي ټیم مختصر دی د دې کې یو سوال د پیدویږي چې دغه مثال څورسته کم ذکر وکنه اغا د شرط ولا ځای کې ذکر عدم شرط دا معنی نه دی د حکم نه شرط ځای کې ذکر او د دې کې طول الحرة دغه مثال دا خو موصوف بصفتین سره ذکر کو عدم وصف سره نو دا خو د مصنف رحمت الله علیه عبارت کې کتاب کې تضاد راغلو هغه جی یو خبره کړي د دې بل خبره کړي نو هغه جواب ته داوه کې چې دغه موصوف بصفتین د په منځلي د شرط کې دي. صحیح شو شرط مشروط صفت موصوف یو شی خبره ده نو تضاد نشته. ان الشافعي رحمه الله امام شافعي رحمت الله فرمای فرع دي تفریق کړي دي رو بستلې دي مساله طول الحرة مساله د طول طاقت لرلو د نکاح د آزاد خدي على هذا الاصل په دغه اصل باندې څنګه اصل کو دا نقید لیکلي او هو ان ترتب الحكم على اسم موصوف بصفتين يوجب مولا څه شی لا يوجب کنه او دی ولا یوجب صدقه صفت وی نو حکم به وی دغه صفت نوی نو حکم به نوی دغه شرط وی نو حکم به وی د شرط نوی نو حکم به نوی. ولو اثبتنا که شرط موږ ثابت کا جواز نکاح الامه جواز نکاح د امه المؤمنه د مؤمنه ګوره د دې کې دا
ما ته کوم تقریر وکړو کنه هغه به تاسو ذهن کې ستو د دي کې ولو کې سړی ګډوډيږي او دغه ولو اثبت نه د سره تعلق دی. ها که چرته مونږه ثابت کو جواز د نکاح ته عامه مؤمنه مع التولی سره د قدرت لرلو ګوره جاز نکاح الامه الكتابيه یعنی سره د قدرت نه مونږه څه کله وینځ سره نکاح ثابت کو کنه نو مونږه به کتابي وینځ سره هم نکاح د ثابت او ثابت جایز بګنو. جاز نکاح علماء الكتابيه بهذا الاصل دغه اصل د وجنه وعلى هذا بنا بردی باندې مثاله مثال د دې ما هغه د ذکرنا فيما سبق څنګه ذکر کړی دی مونږه په بحث د مطلق کې. ونذير الثاني دویم د پر نذیر اذا قلنا څنګه مونږ ویلو ان القيء ناقض قيء د ناقض دی مونږه دا ویلو د مونږ یو څه ناقض الوضو دی نو مونږ به دا هم یو څه بیع فاسده د مفیده د ملک دی. مو پنځ باندې دغه مسله ثابته دي چې قیصر او د سمتیږي نو دا مسله هم ثابته دي چې بیع مفیده للملک دی. وګوره منشا د اختلاف د دې مختلفه دی او کنه دی ځکه چې قی ناقض الوضو دی هغه د پر منشا د اختلاف د پیغمبر علی السلام حدیث دی اذا قا اور دغه بیع مفیده للملک دی د پر منشا هغه نهی عن التصرفات شرعیه ولا ثابته دي صحیح دی. نو ګوره اوس دغه اجماع دی یعنی دواړي مسلې او د سینشت ناقض الوضو کې مونږه منو خو بیع فاسده مفیده للملک مونږه نه منو دواړه به منو چې دا منو هغه منو. لعدم القائل بالفصل او يكون دا عطف فيكون باندې یعنی ګوره ان القيء ناقض نو فيكون موجب العمل القودا یعنی دوا مثالونه درکړي کومګه دا منو چې قي ناقض الوضو دی نو مونږه به دا هم منو چې موجب د قتل عمد حکم د قتل عمد القودا هغه قصاص دی. شوافیو پنځ باندې صرف قصاص نه دی هغه پنځ باندې دا مسله دی چې کله تا قتل عمد وکړلو نو قصاص هم اخستل شي او دیت هم اخستل شي اختیار دی ته او مو احناف پنځ باندې اختیار نشته صرف قصاص دی صرف قصاص. صلح کول شي صلح کې او دیت خو سل او خان دی کنه نو هغه یې چې دیت سل او خان یا قصاص اور مو احناف فرمایي چې نه صرف قصاص. صلح کول شي صلح اجازه شته او صلح هغه ته په سلو او خانوم کول شي په 500 هم کول شي په زرو او خانوم کول شي په 1 کروڑ روپیوم کول شي دا صلح دی خو دیت مو په نس باندې نشته صحیح شو دیت نوم بنور کول کیږي صلح کې کمال رچی هغه دیت نه بغیر دی دیت نه او دیت خو کمول نه شي کا دي کې وتا اختیار نشته دیت په فل سل او خانوي او د دې کې صلح کموي زیاتوي شي اندرګي معاف کوله هم شي خو حکم یې څه شي قصاص یا قصاص یا معاف کول یا صلح دیت ورکی نشته. او څه کله مونږ د دې کایلیو څه موجب د قتل عمد هغه قصاص دی نو مونږ د دې هم کایلیو څه قی ناقص الوضو دی څه قی ناقص الوضو مونږ منو نو دا مسله به هم مونږ منو. لانډه دا تاسو منطق یې لیکنه هغه متصله لزومیه متصله اتفاقیه یعنی د دوه مسلې سي اتفاقی را جامع شي صدا معنی دا منو دا نه منو په شی به خبره نور منشا د اختلافي هغه مختلفه دي عدم القائل بالفصل وبمثل هذا اور ګوره اوس امام شافعي رحمت الله علیه ولا تبینی القيء غیر ناقض غیر ناقض دی نو فیکون المس ناقضا نو وی به مس ناقض ګوره هغه مس المرأه ناقض الوضو غنی کنه اور قی غیر ناقض الوضو غنی نو څه کله امام شافعي رحمت الله علیه څه قی غیر ناقض الوضو دی نو هغه خامخې څه مس المرأه دا ناقض الوضو دی هغه د دواړو کې فرق قائل نه دی څه وی چې قی خو غیر ناقض الوضو دی خو دغه مس المرأه دا ناقض وضو دی. اوس ګوره منشا د اختلاف دی ټولو بدله دی کنه قی هغه په دې باندې غیر ناقض الوضو دی دی کې هغه د پر دلیل څه شه دی هغه یی چیرې خروج د نجاست شوه دی من غیر احد السبیلین صحیح شولا نو لہذا او دس نماتیږي اوس مس المرأه سره او دس ماتیږي نو دی د پر اولا مستمون نساء ځانته دلیل دی وهذا ليس بحجه دا حجت نه دی لان ولی حجت نه دی لان صحه الفرع ځکه صحت فرع صحت دغه مسالې صدقه ناقص دی وان دلت اگر کا دا ګوره وان دلت وصلیه دی وان دلت اگر کا دلالت کوي دغه یوې مسلې ولا صحت سوچ کوخه دغه مسلات دغه خبره ته مخ کې کړي دي ها لئن صحت الفرع ځکه صحیح کېدل د یوې مسلې وان دلت اگر کدا دلالت کوي علی صحت اصله په صحیح کېدل د اصل د دي څه دا مسله صحیح نو دغه اصل هم صحیح دی باندې خود دلالت کوي کنه
خو ولکنها لیکن دغه صحت مسلې چې دغه مسله صحیح دی د یوه مسله کومه تا صحیح ثابته کا لا توجب لا تثبت نه ثابتوي دغه مسله صحت اصل آخر صحت اصل آخر هغه بل بنیاد بل اصل ولا هغه صحت دا نه ثابتوي حتی تفرعت علیه المسألة الاخرى حتی که تفریع وشي یعنی روزی علیه په هغه اصل باندې بل مسله یعنی هغه د پاره به اوس ته ځان کړی ځان ته به هغه د پاره ته دلایل روباسي هغه به صحیح ثابتای خو دغه مسله چې ته صحیح ثابته کا اصل صحیح ثابت شو دي سره هغه بل مسله او بل اصل نه صحیح ثابتيږي صحیح شو هغه د پاره به ځان ته منډه ترډوي سبحان